بسم الله الرحمن الرحيم. محترم نن بیو داسي طریقه در سره شریکه کم کچیر ته دا طریقه عملی کی نو ان شاء الله چې په هر میاش کې بیو زل ته د قران کریم ختم په ډیره اسانه طریقه سره کی ان شاء الله دا طریقه کچیر ته عملی کی نو دا ستانه دا نه غواړي چې تخپل ډیوټي پرېګ دی دې طریقې د پاره او دا هم د نن غواړي چې تخپل کاروبار پرېګ دی او دا هم د نن غواړي چې ته یو غنټه او دوه غنټه او درې غنټه ټیم ورکې د دې لپاره چې ته د قران کریم تلاوت وکې او دا هم درنه غواړي چې ته ډیر زیات تکلیف وباسې د دې طریقې د عملي کولو لپاره. ډیره اسانه طریقه ده خو چې څوک عملي کوي او عملي کول غواړي. خو مخکې د دې نه چې زه دا طریقه ستاسو سره شریک کم، د دې طریقې د عملي کېدو لپاره درې خبرې باید ته په ذهن کې وساتې. اوله خبره دا ده چې کلک اراده او کلک عزم او کلک نیت بکې. هیڅ کله داسې سړی دا طریقه نشي عملي کولای کم سړی چې وایي چې زه خیر دی ان شاء الله چې شروع به کم او نیت مشته اراده مشته دا سړی نشي دا کولای نشي عملي کولای. نه، کلک عزم اراده او نیت غواړي چې تبي کې. دویم دا چې د رب العالمین نه به توفیق غواړي، سوال به کوي همیشه او داسې نه چې ته یو ځل سوال وکړې او بیا خبره خلاصه شي. نه، بار بار به د رب العالمین نه دا غواړي چې یا الله زما ستا د کتاب سره تعلق جوړ کې او ستا د کتاب تلاوت را په نصیب کې شپه او ورځ د دې دپاره چې ته زمانه راضي شي. کله چې ته د رب العالمین نه کومک وغواړې نو رب العالمین بیا تا ته توفیق درکوي. او درېیمه خبره دا ده چې کچیر ته دا بیان ته واورې او دا طریقه دې خوښه شي نو سر د نن نه به شروع کوي. دا به نه کوي چې زه خیر دی شروع به کم سبا یا بل سبا یا د پلانکې کار چې وشي انشاءالله چې زه به شروع کوم یا امتحانونه مې ختم شي زه به شروع کوم یا مې پلانکې ډیوټي شروع شي زه به شروع کوم. مطلب قسمه قسم اعذار انسان لري. داسې ډېر خلک په دنیا کې شته چې هغوی په دې ارمان دي چې زه به او دا تمنا لري او دا اراده لري چې زه به قرآن کریم شروع کوم، دغه تلاوت به هر ورځ کوم، خو کلونه کلونه ورباندې تیر شي او شروع نه کوي. او داسې ډېر خلک په قبرونو کې پراته دي چې هغوی به دا ویل چې توبه به وباسم خو وایي نه ایستل. او داسې ډېر خلک په قبرونو کې پراته دي چې هغوی به ویل چې زه به نیک اعمال شروع کم، منځ به شروع کم، روژه به شروع کم، خو شروع نه کړه. او داسې ډېر خلک په قبرونو کې پراته دي چې هغوی به دا تمنا درلودل چې زه به د قرآن کریم حفظ کوم، زه به د قرآن کریم تلاوت کوم، زه به خپلو بچو د قرآن کریم ورزده کوم، زه به د قرآن کریم سره تعلق جوړوم، خو د دنیا نه لاړ او دا کار شروع نه کړ. دا ځکه چې هغوی تصویف کوو. تصویف دې ته وایي چې زه خیر د سبب شروع کوم، بل سبب شروع کوم، بل سبب شروع کوم. داسې خلک هیڅ کله کار نشي شروع کولای چې وایي زه سبا بل سبا. نه، هر کار چې د نیکۍ کار خاص کار چې وو د نن نه شروع کوه، چې خوښ دې شو د نن نه شروع کوه. او یو مهمه خبره په ذهن کې دا هم وساته چې په ځان باندې ډېره ومه. داسې نه یي بعضې خلک جذبه شي او حماس یې ونیسي او د وارسه په ورځ کې مطلب دوه سفارې درې سفارې څلور سفارې تلاوت شروع کړي او هغه ورباندې بیا ډېر شي، بیا داسې وخت راشي چې هغه بالکل بیا پرېږدي. نه، داسې مه کوه. دې طریقې باندې لاړ شه تر یو وخته پورې ان شاء الله چې دا بیا ستا یو روټین او عادت وګرځي. او ان شاء الله چې هر میاشت چې را رسیږي د میاشت اخره چې کیږي نو ان شاء الله تا به د قرآن کریم یو ځل ختم کړی. دا طریقه دا ده چې ته په ورځ کې 15 منځونه کې سهار، ماسپخین، مازیګر، ماخام، ماخوستن د هر منځنه مخ کې د قران کریم د یوې پاڼې تلاوت کوه. دا قران کریم ده د دې یوې پاڼې تلاوت بس د هر منځنه مخ کې کوه. او کله چې د منځ کوو نو بیا ورته کینه د یوې پاڼې تلاوت بیا کوه. دا څو شوې په هر منځ کې د دوو پاڼو تلاوت شو. کله چې د دوو ورقو تلاوت ته په هر منځ کې وکې نو د دې دا معنا ده چې 15 منځونه دي او په 15 منځونو کې ته د لسو ورقو یا د لسو پاڼو تلاوت کوي او یوه سفاره تقریبا لس پاڼې ده. زما سره چې کوم نسخه ده دا لس پاڼې یوه سفاره ده. د بعضو نسخو کې به ضرور یو پاڼه زیاته یا یو پاڼه کمی، هغه ته خپله حساب ورته ولګوه.
د هرې پاڼې تلاوت ستانه تقریبا اوسطن درې منټه غواړي، زیات نه درې منټه. زه چې ته وایې چې زه ډېر سلو یم، دای څلور دای پنځه منټه. بعضې خلک داسې شته لکه زه خپله تقریبا دوه منټه یا دوه منټه نه زیات دومره وخت ورکوم، خو عادي تلاوت. خو بعضې داسې خلک شته چې هغوی په یو نیم منټ کې تلاوت کوي، او بعضې بیا داسې خلک شته چې هغوی پنځو منټو ته رسوي. خو انشاءالله د پنځه منټه نه به دا پاڼه نه اوړي، او پنځه منټه چې ته د مانځه نه مخکې ورکې، پنځه منټه وروسته ورکې، دا لس منټه شو. او هر ورځ دا چې بیا ضرب کې تقریبا پنځوس منټه شو. پنځوس منټه چې ته کله قرآن کریم ته ورکې، دا ګوره ډېر غټ کار دی چې انسان خپل په زندګۍ کې کوي. دا ستا په زندګۍ کې که تا شپېته کاله عمر شي، تقریبا دوه کاله راځي چې دوه کاله مسلسل ته قرآن کریم ته ورکې، او دا چې کله بیا د رسول الله سلام د حدیث مطابق په لس کې ضرب کې، نو تقریبا شل کاله شو. دا ډېر عمر دی او ډېر حسنات دي، دومره حسنات دي چې شمېرل کېږي نه. ورځ قیامت کې به ستا په اکاونټ کې یا ستا په نیک عملنامه کې لیکل شوي، او تا به هیڅ ټیم نه وي ورکړی. نو سر د سبا نه شروع کړه که چېرته دا طریقه خوښه. داسې خلک ډېر شته چې زه یې پېژنم چې هغوی دا طریقه عملي کړې ده. نو اوس تقریبا هغوی د هر مانځه نه مخکې دوه پاڼې وایي، د هر مانځه نه وروسته هم دوه پاڼې وایي. نو هغوی په پنځلس ورځو کې یو ځل د قرآن کریم ختم کوي. په دې کې فایده یو دا ده چې یو خو به د منځونه په ټیم باندې شي، منځونه به نه قضا کوي، او دویم دا ده چې د قرآن کریم سره به د تعلق وي، او تلاوت به همیش کوي. ضرور به ستا په ذهن کې یو سوال ګرځي، او هغه دا چې وایي زه قرآن کریم نشم ویلی، یعنی تلاوت یې نشم کولی، راته نه دی زده. محترمه، د قرآن کریم زده کول دا ستا دپاره ګټه ده او تاوان نه دی. وخت ورکړه، قرآن کریم ستا شفاعت کوي په ورځ د قیامت کې. ته مسلمان یې، او ستا حسناتو ته، نیکانو ته ضرورت دی. ستا دې ته ضرورت ده چې ته په جنت کې ځان لپاره غټې مرتبې وګټې، غټې منزلې وګټې، او دې ته دې ضرورت دی چې د قبر او د جهنم د عذاب نه خلاص شي. او دا کتاب ستا دا ګارنټي اخلي چې انشاءالله تا به د دې مشکلاتو نه خلاصوي. په زندګۍ کې که دې برکت نه وي، په زندګۍ کې که دې مشکلات وي، دې کتاب سره تعلق جوړ کړه، دا دې مشکلات ټول در ختموي. که چیرته دې بالفرض او تقدیر په زندګۍ کې خفګانونه وي، او همیش خفګان وي، نو دې کتاب تلاوت شروع کړه. یو میاشت دوه میاشت وروسته بیا ته وګوره چې ستا څومره زړه خوشحاله دی، او زړه دې څومره مطمئن دی. که چیرته مرضونه وي په بدن کې، نو دې کتاب تلاوت شروع کړه، او بیا دې د مرضونو سیل کوه چې څنګه الله رب العالمین ستانه ختموي. نو دې کتاب سره تعلق جوړول دا د هر مسلمان په ګټه کې دی. او دا مه وایه چې زه نشم ویلی، نه، هر څوک یې ویلی. زه یو کس پیژنم، زموږ استاد دی، د هغه ترور یا خاله وه، هغې په پنځلس کاله کې د قرآن کریم حفظ وکړو، او عمر یې څومره و؟ اویا کاله و. او استاد ویل کله چې دا پنځه اتیا کلونو ته ورسېدل، نو دې وناس ته قرآن کریم ورسول، یعنی قرآن کریم یې ختم کړ. او داسې و چې هغې قرآن کریم ویلی نه شو، داسې ویلی نه شو چې خلاص یې کړي، او ویې وایي نه، وایي ټیپ ته به کیسټ یا پیته ور اچولې وه، او بټن به اواله، او بیا به یو ټکی واورېده، بیا به هغه بند کړو، بیا به تکرارو، بیا به په دې طریقه باندې په پنځلس کاله کې هغه قرآن کریم، هغې قرآن کریم ختم کړو. داسې ډېر مثالونه به تاسو ته هم معلوم وي. نو که کوشش وکړې، ته ضرور د قرآن کریم تلاوت کولی شي. قرآن کریم کې یو عجیبه صفت دا ده، که چیرته ته یوه سفاره یا دوه یا درې سفارې په تلاوت باندې ووایه، نو هغه نورې سفارې بیا تاته ډېرې زیاتې اسانه کېږي. خو که بیا هم یو څوک وایي چې نه، ما ته ټیم نشته، زه نشم کولی، او مطلب ذهن مې کار نه کوي، ژبه مې ورباندې نه اوړي، نو د هغه دپاره دا طریقه ده چې قل هو الله احد خو به انشاءالله ټولو ته زده وي. الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم، دا سورة الفاتحه چې کوم سورت دی، دا خو به ټولو ته زده وي. د دې تلاوت کوه روزانه. دا مه وایه چې ما خو دا ډېر تلاوت نه، که دې لس ځل کوو، که دې سل ځل کوو، که دې دوه سوه ځل کوو، دا هم قرآن کریم دی، په دې باندې تا ته ثواب ملاوېږي. د دې تلاوت کوه. که چېرته یو خور یو بوډۍ وي، هغه نشي کولی چې د قرآن کریم نه یې ویني، مطلب سترګې کار نه کوي، یا هغه دې دا د قرآن کریم د هغه سورتونو کوم سورتونو چې زده یي، لکه الحمدلله شو، لکه قل هو الله احد شو، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، هر سورت چې زده یي د هغه تلاوت دې کوي، او ډېر دې کوي، ځکه دا هم قرآن دی، او دا هم ثواب لري، لکه څومره ثواب چې دا قرآن کریم ټول لري، دغسې سورت الاخلاص او سورت الفاتحه هم لري. نو دا ډېره اسانه طریقه ده. الله رب العالمین دې موږ ته د عمل کولو توفیق راکړي، او الله رب العالمین دې
من دهغ بندگان و نوگر زی کمچه در رب العالمین خاص بندگان دی و آخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمین.